سلامونه ملګرو په ډومېسټک چیمپیئن لیگ کې د محمد رضوان لوبډلې شاداب خان ته یو ډېر غټ شکست ورکړې دی. نن په کډومبنې میچ شو، مکمل سکور کارډ سره شریکوما. کامران غلام پکې زبردست بیټنګ کړی دی، ډومبنې سینچری د ډومېسټک چیمپیئن لیگ کامران غلام وهلې ده. چونکې کامران غلام یو داسې کھلاړی دی چې دی ډیزرو کوي چې دی د پاکستان ټیم کې شامل شي، خو پتن لګي چې په څه وجه باندې دی د پاکستان ون ډے ټیم کې نه شاملېږي. څومره ټایم داسې دی په ډومېسټک لیول باندې ډېر ښه پرفارمنس ورکوي. د ډومېسټک لیول یو ډېر ښه پرفارمر دی، خو بیا هم د پاکستان ټیم کې دله دغه رنگ موکې نه دی ملو شوی، څنګه چې سایم ایوب ته، څنګه چې شان مسعود ته، څنګه چې امام الحق له، څنګه چې نورو کلاډیانو ته ملو شوی دی. نو په کار هم دا چې دله هم چانس ملو شي. خیر سکور کارت طرف ته راځو. نن په ډومېسټک چیمپیئن لیگ کې ړومبنې میچ چې د محمد رضوان ټیم د مارخور او د شاداب د ټیم میچ او د پینترز مارخور دا میچ ګټلې دی. ړومبنې بیټنګ چې کوم دی د محمد رضوان لوبډلې کړې، تاسو له سایډ لا سکور کارت ښکاري جی. سکور کارت کې که تاسو ګورئ فخر زمان 17 رنزونه کړي دي، بیا ورسره محمد فیضان 34 رنزونه باندې اوټ شوی. دا ون ډے فارمیټ کې جی 50 اوور گیم ښه. فخر زمان 29 بال 17 رنزونه، محمد فیضان 37 بال 34 رنزونه، کامران غلام 102 بال 115 رنزونه ښه بیټنګ یې کړی دی. محمد رضوان کپتان 57 بال 45، سلمان علی آغا په 5 بال 1 رنز کړی دی. دینا علاوه افتخار احمد 44 بال باندې 57 رنزونه کړی دي. عبدالصمد ورسره هم ښکلی بیټنګ کړی، 25 بال 62، دغه لکه د ټی 20 غوندې بیټنګ کړی. نسیم شاه صرف یو بال وهلی او په هغه هم سکور نه دی کړی. د محمد رضوان ټوټل ټیم په 500 اوورونو کې 347 رنزونه کړی دي، چې دا شاداب در طرف نه محمد حسنین 10.61، عماد بٹ 10.89 رنزونه ورکړي دي، مبستر خان 9.34 رنزونه، محمد زیشان 6.41، اسامه امیر پکې خټه بیدلې دي 10.83 رنزونه، شاداب خان 5.35 رنزونه ورکړي دي. بیا را شاداب خان دي د لوبډلې بیټنګ چې راغونو، شاداب خان له طرفې سایم ایوب اوپننګ کړی، سایم ایوب 20 رنزونه جوړ کړي په 15 بالونو، عبدالواحد بنگالزی 4 بال 4، اذان اویس 6 بال 1، عثمان خان وکټ کیپر 14 بال 8 رنزونه، حیدر علی 6 بال 2. د میډل آرډر کمپلیټلی فیل شوی دی، د شاداب د لوبډلې میډل آرډر فیل شوی دی، چې میډل آرډر کې ورسره عثمان خان، حیدر علی، شاداب خان خپله هم فیل شوی په 12 بالو 4 رنزونه، مبصر خان 31 بال 33 رنزونه، عماد بٹ 47 بالو باندې 26 رنزونه جوړ کړی دی جی. او دای ټوټل ټیم چې کم دی په 111 رنزونه باندې ریسټریکټ شوی دی. 111 رنزونه دای ټوټل جوړ کړی دی، او دای ډیر غټ شکست د محمد رضوان د لوبډلې نه اوخوړو جی. تخکاته ورپسې مونږ د رضوان د لوبډلې بالینګ وګورو. نسیم شاور سره ښکلی بالینګ کړی، 57 رنزونه، 3 وکټې. عاکف جاوید 6.2 اوور کې 36، 3 وکټې. شانواز دانی 5 اوور کې 10 رنزونه، وکټ یوم نرشت ښکلی بالینګ کړی دی. عبدالصمد 3 اوور 13 وکټ یوم نه، زاهد محمود 3 اوور 22 وکټ یوم نه. ښکلی بالینګ نسیم شاه اور عاکف جاوید کړی دی جی. دا شاداب لوبډلې دا میچ بایللې دی ډېر په دروند مارجن باندې، ډېر په های سکور باندې. اور د محمد رضوان لوبډلې د محمد رضوان ټیم ښکلی بیټنګ هم کړل دي، او ورسره نسیم شاه ورسره ښکلی بالینګ هم کړی دی. د محمد رضوان لوبډله ښه لوبډله ده، ښه ښه کلاډیان دي ورسره. دا مکمل سکور کارډ د ویډیو کتلو زیاته مننه جی. والسلام.